مارکیټونه بند سکولونه بند د ماشومانو ژوند تباه او برباد دکانونه تالی والی کیږي ځکه چې کرونا ده د کرونا په وجه باندې یوې ضلې نه بل ته تګ نشته د کرونا په وجه باندې غټ روډونه بند او جلسې کولاو او زما بې شعوره جاهله قوم چې کوم دی زندآباد مرداباد نارې وهي هغوی بیا هم ناست دي دا چې کوم خلک په جلسو جلوسونو کې ناست دی تاسو سوچو کې ستاسو مارکیټونه بند دي ستاسو روزګارونه بند دي ستاسو بچي په لارو کې لوبې کوي سکولونه یې دلته بند کړي دي د څه د وجې د کرونا وجې کرونا یو خطرناک مرض دی خطرناکه وبا ده او د هغې د وجې چې کوم دی جلسې کولاو دي جلوسونه کیږي او بې شعوره جاهله خلک د زندآباد مرداباد نارې وهي آیا دا تاسو څوک نه کوي چې دا په 320 روپۍ کیلو غوړي دا په 1250 روپۍ تر وړو وړو دا به موږ څنګه اخلو څه ووایو چې عقل دی او که تاسو کې شعور نشته که تاسو بوس خورئ که تاسو څه کوئ وانډه خورئ د جهالت ختم ده په تاسو باندې یقیني چې د خپلو بچو باندې رحم نه کوئ په خپلو کاروبارونو رحم نه کوئ په خپلو روزګارونو رحم نه کوئ هلته درته تالی وهي ورونو ته او دلته کې راځه جلسو او جلوسونو ته ناست یې یقین وکړئ چې تاسو نه بل بې وقوف قوم نشته په دې دنیا کې.